السلام علیکم ګرانو کتونکو، زیم سید شاب الدین او دا وخت موږ موجود یو په عالمګنج کې، او په عالمګنج کې دا زید د ستر شاعر حنیف قیس صاحب چې تاسو مخامخ په دې سکرین باندې وینئ هم حنیف قیس صاحب دی، ورسره سید علاءالدین باچا دی، او ورسره سید محمد حسین باچا خوږ باچا. او دلته زمونږ سره ولی محمد باچا هم موجود دی، تاسو دا وینئ. د قیس صاحب سره به د هغه د شاعرۍ او د هغه په ژوند باندې خبرې کوو. کتونکو نو زمونږ سره اوسئ باچا دا ویرسي لږ رانږدې کېږو. قیس صاحب کېنئ تاسو تکینه جی باچا تکینه تم را دا تکینه زه درځم دا ملک بیا دي سی کتا ولګی تاسو لګ لګ ته کوم دې لا شي کوم چې اواز پکې بیا کتون کو اواز په لګرو درځي خو مونږه لایو نیک پنیګه را دې د پاره را پروګرام وکړو چې مونږ یې یاره د قیس صاحب دا شاعرین علاءالدین باچا سے خیال ہے بالکل نو کیسے سب سے گورائی دا اور ہوتا اس تو خیر راہ لے ما کہ پدی یخ کم نن پک لگ نور راہ کر شو خدا دبن ورن پک نور راہ کر شو ڈیرا منا نا ادم رول ولی محمد صاحب گمرا غلا سا نو تاس تو خیر راہ لے ما او بس یو تازہ غزل لے دا تازہ غزل لے تازہ غزل ارشاد ارشاد کہ حجرا خالی خالی دا تیارا نشتا سا چل دے اجرا خالی خالی دا خالی خالی دا تیارا نشتا سا چل دے دردمن دردمن زڑگی لا درمان نشتا سا چل دے سا چل دے اجرا خالی خالی دا یارا نشتا سا چل دے او دردمن دردمن زڑگی لا درمان نشتا سا چل دے او زمان نکو دا خدای مخلوق پور کی چرتا نه چلا گوتی مزدیک خیر دے زمون نه خو دا خدای مخلوق پور کی چرتا نه پور کی چرتا نه دے پسلو نه پور سوزی و باران نشتا سچل دے دیر خا زمون نه خو دا خدای مخلوق پور کی چرتا نه دے پسلو نه پور سوزی باران نشتا سچل دے چل دے او بے وسا دا کدو دستور د کلی پریخ ہے بے وسا دا کدو دستور د کلی پریخ ہے د پیغلې چې په پوزه پیزوان نشته سچل دی سچل دی ډیر ښه ډیر ښه زبردست کدو دستور د کلی پرې ایښی بالکل ډیر زبردست د پیغلې چې په پوزه پیزوان نشته سچل دی سچل دی او ټول واک اختیار د ملک خو د ډاکوانو لاس کې نه دی ټول واک اختیار د ملک خو د ډاکوانو لاس کې نه دی په ملک کې چې د امن امکان نشته سچل دی سچل دی ډیر ښه ډیر ښه ټول واک اختیار د ملک خو د ډاکوانو لاس کې نه دی په ملک کې چې د امن امکان نشته سچل دی او اوده دی وې خول غواړي کمړې دی زمیر اوده دی خول غواړي کمړې دی زمیر سرتورې شوې پیغلې ځوانان نشته سچل دی سچل دی اوده دی وی خول غواړي کمړې دی زمیر سرتورې شوې پیغلې ځوانان نشته سچل دی سچل دی او یورپ کې د ژوند نظم او بیخي امن او امان یورپ کې د ژوند نظم او بیخي امن او امان چې ولې هلته یو مسلمان نشته سچل دی سچل دی یورپ کې د ژوند نظم او بیخي امن او امان چې ولې هلته یو مسلمان نشته سچل دی سچل دی دلته خو دا ټوله مسله زمونږ نه ورانه ده که نه بالکل او پښتو کړه مونږ هېره که پښتو زمونږ نه لاړه پښتو کړه مونږ هېره که پښتو زمونږ نه لاړه پښتو کړه مونږ هېره که پښتو زمونږ نه لاړه د سختې د زغم مونږ کې چې توان نشته سچل دی سچل دی بالکل پښتو کړه مونږ هېره که پښتو زمونږ نه لاړه د سختې د زغم مونږ کې چې توان نشته سچل دی او سر مال او هر څه زار کړي او بیا هم مطمئن سر مال او هر څه زار کړي او بیا هم مطمئن په مینه کې چې قیسه تاوان نشته سچل دی سچل دی ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه قیس صاحب دا نظم خو ډیر واقعي حالاتو بالکل
په مناسبت سره تاسو لیکلی دا خیال دته څنګه راغی؟ نو بس دا خو د خدای کار دی، سه الهامي کیفیت یې راشي. شاعر خو دې له بس بیا دا هم د خدای غفیر زوی نو دله بیا د لفظونو د دې را جوړولو او په کاپي او ردیف کې کولو هغه صلاحیت هم خدای ورکړی او احمد به ته هم وشي وشي ده وشي. بالکل قصه بل دا راته ووایه چې دا شاعر شي نو ویل کېږي دا چې دته ډېر زر احساس کېږي، یعنې دا ډېر زیات حساسي دې کې څومره حقیقت دی؟ نو څومره نه خو ټول حقیقت دی، لکه چې دا الله پاک دا دنیا پیدا کړې ده، دا مخلوق پیدا کړی دی، نو ټول په یو شان نه، په چا کې یو صلاحیت دی، په چا کې بل صلاحیت دی. مور بچی څوک سیاستدان جوړ شي، څوک سیاستدان جوړ شي، څوک کاروباری جوړ شي، حالان کې مور پلار هغو په یو سکول کې کښېنه یو شان تربیت کوي. خدای پاک په دې کې جدا جدا کار له جدا جدا خلق پیدا کړي، نو داسې بس شاعري هم ده. بل مونږ دا ولیدل قیس صاحب چې دا کم ستاسو دا نوی کلام چې مونږ واورېدو، نو په دې کې مونږ ولیدل چې دا د حالاتو په مناسبت سره وو. ډېر زموږ شاعران وروڼه دی چې هغه تورې زلفې او سرې شونډې او دا یادوي. حقیقي شاعري هم دا چې په دې د عوامو ترجماني وشي، نو تاسو څه ګڼئ؟ داسې ده چې غزل په تعریف کې دا ده چې غزل زیات په لنډو په اسانو وتړم چې دا وي چې د ښځو سره خبرې، د غزل موضوعات دا چې هغه د حسن او عشق خبرې به خامخا په غزل، آه او غم او درد او دا په دا کوم موضوعات چې اوس مونږ په غزلو کې استعمالو دا زیات د نظم موضوعات دي. خو په پښتنو باندې د تیرو تقریبا څلوېښتو کالو نه حالات داسې دي چې اوس هغه غزل هم دا تقاضا کوي چې د دې حالاتو ترجمانې دي په غزل کې بدل کې مو کړی شي. باچا مای چې دسې یو بل کلام پکې واورو نو بس قیس دا ښه خبره ده. ما نن سهار دا څو شعرونه لیکل دي او لا صحیح کړي مې هم نه دي. هر څه چې وو دغه در غریبي ده دا نننی به درته واورو نننی د ټولو نه مطلب پکې شته، مطلب پکې لا نشته چې سره دسترګو جنگېدو کیسې ته جوړې، چې ما سره دسترګو جنگېدو کیسې ته جوړې، دنیا به دې په سر راخلي بیا چې دې ته جوړې. چې ما سره دسترګو جنگېدو کیسې ته جوړې، دنیا به دې په سر راخلي بیا چې دې ته جوړې، بیا چې دې ته جوړې. او چې ما په قدم راخلي زړه دې کړه راشه، چې ما په قدم را اخلي او زړه دې کړی راشه، خو هر خوله کې اور دی که د اور لمبې ته جوړ وي. چې ما په قدم را اخلي زړه دې کړی راشه، خو هر خوله کې اور دی که د اور لمبې ته جوړ وي. ډېر ښه ډېر ښه. او رڼا ته رسېدل ګورې په سپینه لاره نه وي، رڼا ته رسېدل ګورې په سپینه لاره نه وي، دې لاره کې به خامخا راځي تیارې ته جوړې. دې لاره کې به خامخا راځي تیارې ته جوړې. او ګونګټې ته په وږم کې عادت یې څه پوهېږي؟ ګونګټې ته په وږم کې عادت یې څه پوهېږي؟ ته کله د بوران په شان د ګل وږمې ته جوړې. ګونګټې ته په وږم کې عادت یې څه پوهېږي؟ ته کله د بورا په شان د ګل وږمې ته جوړې. ډیر زبردست. د غرشان حوصله نظر د باز پتمن خوګمن زړه، د غرشان حوصله نظر د باز پتمن خوګمن زړه، سردار بشي خوایا دې کې تیاری ته جوړې. ډیر ښه ډیر ښه. د غرشان حوصله نظر د باز پتمن خوګمن زړه، سردار بشي خوایا دې کې تیاری ته جوړې. ډیر ښه. او ما هم خیر د بے حصہ او د قام سره یو کا، ما هم خیر د بے حصہ او د قام سره یو کا،
کبیا د بیداری د ازادۍ ټپې ته جوړي واه خپل ته ټپ ټپ واکه ما هم خیر د به حصہ او د قام سره یو کا کبیا د بیداری د ازادۍ ټپې ته جوړي جوړي او د شعر د قافلې منزل مې بیاي خدا واورا د شعر د قافلې منزل مې بیاي خدا واورا, خدا واورا. چ بیا غره د امن سوک علی نغمه ته جوړي جوړي ډیر ښه د شر د قافلې منځله مې بیاي خدا واورا چې بیا غره د امن سوک علی نغمه ته جوړي ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه بچا سره خیال له کیسه په شاعری باندې ډیر زیات نظر اچي بل دا خبره و چې ما خو په ولنی زل د قصه لایبرری ولدا داغه کی چې کوم کتابونه پراته دي پاغه کی چې کوم داغه ایوارډونه پراته دي نو قصه په د شوارت ډیر خوګ او خو او مشر شاعر ده نو لکه ډیر خونه وکړو د سره ملاقات وشو او د دې غزل په کوورې دي او د دې لایبرری په ودا او د ټول نسوا زما د دې زما د دوه سره ملاو شو نو دا به کې ډیر زیات زبردست کار وشو دا به کې خوشاله او دا خوشاله څه وې شاعری دې خو خره ګډ زبردست قصه در ته وایي چې تاسو تر اوسه پورې څو کتابونه مخې ته راغلي دي شهاب صاحب یو ولنه کتاب په کان نه کې چاپ شو په کال کې ور سره ناتون مجموعه دې زه پارت سوال چاپ کړی و حاجی ابتدایي ورځ ابتدایي شاعری و حاجی داغه نه بعد بعد دا کتاب سره مو دي زار چاو دي مزالي زار چاو دي مزالي ناتون داغه نه وی ناتون نه وی ناتون داغه نه بعد بیا په 1999 کې مرغزار چاپ شو مرغزار هغه په دې خپل باندې کړو کا او بس هغه شاعری زما دا هغه وخت شاعری لګ بدل او هغه زیاته د دې کلی کلوي غي د دود دستور د دې دا رقم د دې په زیاتو خجي او په هغه وجه باندې زما په جنګلو دا کتاب وو جوړ ډېر شي بیا دا هغه نه بعد په 2007 کې بل شو تای چا بل شو تای او بیا اوس 2017 او غالبا په 2019 کې دا چل جاي چا چل جاي او بس په بل نوی کتاب وکړ نو کتاب شته ما چاپ کولې ګراني لکه شاعرانو ته دا د مخې ترازی کنه چې د کتاب ډېر زیاتې لګي کنه زیاتې لګي دا غیر لپاره مقصد وسایل هم کار دي شي وسایل قسمت ایمه پدې وکي د سواد پر ملګرو کې خصوصا چې زما بل شون ټایم په دې ربي سه په دې خصاتي په دې ربي راځي سه وو هغه وی چې پنیما بای چاپ کو نیمه پیسې و تور کې نیمه بازار کما هزار بچاپ کو د 5 سنت په دینو 500 بستای شي 500 زما ما وی خدام یو خو د کمپوزینګ پیسې بالکل وانه بس دي چې کله چاپ شو د صرف زمانه 14000 روپۍ واغستې نورې یو روپۍ وانه غستو 5 سنت کتاب نو ما راوته نو ما تر ډیر خو کړو دا بل کتاب چې چاپ کېدنو بیا هغه چې بیا راشان چاپ کړو ما ډیر خره او بیا چې راغې نو 500 می چاپ کړې ما 100 پیسې شوې بیا چې یو دیني سود ځال ته خبر شو چې دې کتاب دې ټوله پیسې دا غزنه غوړې کړې زبردست ما یو را نه دا ډیر ځان دې صاحب هم ډیر زیاته مننه او د پندرا بي راهي صاحب او پندرا بي سه راهي صاحب د دې پیر هم کمپوزینګ چې نه ما نه یو روپۍ نه انده ډیر زبردست بل غا قصه لکه مونږ هو نیق پنیغه یو او خلک باورینو شاعری به خلک اورینې او بل کلام په کیو بوایي که زوړی که نوی خوش قیسیم شایری نوی خوش که ما سرطانه دیده او را ولی پده ده که ها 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 چی نوی دیده پس دا هم لند بحر والا غزل ده چه غرکه چه پا سخت سو کوی لاره پا غرکه غرکه چه پا سخت سو کوی لاره خام خام انزل پا لبزی لاره خام خام انزل پا لبزی لاره غرکه چه پا سخت سو کوی لاره خام خام انزل خام خام انزل پا لبزی لاره او ژوند چې په اسره د خلکو نه کوم ژوند چې په اسره د خلکو نه کوم خدای را ته په خپل جوړه ویلاره زبردست ژوند چې په اسره د خلکو نه کوم خدای را ته په خپل جوړه ویلاره او زوبا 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 خپل مرام پلا زوبا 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 خپل مرام پلا خپې ک په مزل زمون خوري لاله واوا زوبا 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 خپل مرام پلا پیک اپ مزالو پوری لای او واخ باور تزر اینا او خای واخ باور تزر اینا او خای سوک چه پا کاغذی او پریدی لاری زبردست واخ باور تزر اینا او خای
څوک چې په کاغذي او پریدي لارې او درد د خپل ولس زکه ساتو زړه کې درد د خپل ولس زکه ساتو زړه کې دغه دې زمونږ نیکنی لارې دغه دې زمونږ نیکنی لارې زبردست جنگ می جنگ می د خزان سره تل کړی جنگ می د خزان سره تل کړی جنگ می د خزان سره تل کړی دې زکه راته ګل کړل اسبر او زده وخت پرستو هم आवाज نه يم خلق زکه مانم دلوي لارې او خدای به ورته ټول لارې تنګي خدای به ورته ټول لارې تنګي لارې تنګي کې څوک چې مخلوق ته تنګوي لارې خدای به ورته ټول لارې تنګي کې څوک چې مخلوق ته تنګوي لارې او قیسه لګ په غور ورته وګوره قیسه لګ په غور ورته وګوره دغه لیونی چاته ساری لارې واه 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 لګ په غور ورته وګوره دغه لیونی چاته ساری لارې ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه کتونکو قیصب تاسو واورېدو د هغې د کتابونو په حواله سره د هغې په د شاعرۍ په حواله سره هم او علاءالدین باچا هم ډیر زیات محظوظ شو د قیصب د شاعرۍ نه نو اوس به موږ لره کې اجازت د الله په امان.